الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير. ما احلى نجا. السلام عليكم. سنگے ایسا کوئی موبائل کم سرون ورکڑی تھی نچالا سلام جواب ورکاوی کسی پریدا او بل درون ترازی شاہ بزان ریڈی کا مڑا یہ روجی میش تا گوار استا سی گیمونو تا گوار مگا او گانے او فلمون خونو گولو او گیم کو دا روجی خود در قیمتی ریاد اس با گیمونو زائی کوئی نسیتون پریدا او کا گیم کے نرازا دا در رمضان میش تا پا گیمونو زائی کول ندی پکار رازا مالا دی خدا نسیتون نپریدی چی مونگ تزو زما خبر خو په دې باندې اثر ونه کو. امید دې چې په تاسو به کړي د رمضان د میاشت ډېره قیمتي ده. دې کې قرآن نازل شوی دی او دې کې چې څومره قرآن وایي نو دومره ثواب ډېر دی. د دې یو لمحه هم چې په زړه کارونو کې ضایع نه شي او دې کې مونږ هغه کار وکړو چې په کوم الله خوشحالیږي او هغه کار نه ځان وساتو چې په کوم الله ناراضه کیږي. السلام علی